فلوس، ایمانداری اور وفا بہت بڑی چیز ہوتی ہے، مگر افسوس کریوال وقت سے پہلے اس دنیا سے چلا گیا. میں نے اپنی پوری زندگی میں بہت کم ایسے لوگ دیکھے. افسوس اس بات کا ہے، نہ تو اس کا کوئی بھائی ہے نہ بیٹا. د جمال خان کور کوم خواته دی؟ دا سې لږ مخته ورسي. ما از لږ مخته باجی جمال گھر میں ہے. آپ کون؟ ہم پی جے پی پارٹی کی طرف سے آئے، ہمیں یہ ٹکٹ پہنچانے کے لیے بھیجا گیا. ٹکٹ؟ جی ہاں ٹکٹ. پارٹی کلیوال کی قربانیوں کو نہیں بھولی ہے. آپ یہ جمال کو دے دینا، وہ پڑھ کر سمجھ جائے گا. جی ٹھیک ہے. دا څه شی دی؟ اته دلاله جان پارٹی والا و، هغه مال دې واري په الیکشن کې دروي. ته څه وایې زویه؟ سر مې نه خلاصېږي. اته دلاله جان نیمګړي ارمانونه اوس به زه پوره کوم. اس کا مطلب ہے کہ اب ایک سیٹ باقی رہ جاتی ہے. آپ نے ٹکٹ پہنچا دیا تھا؟ جی سر، وہ ہم نے صبح ہی پہنچا دیا. گڈ گڈ. مشورہ، میرے خیال میں پارٹی سے عورتوں کو جتنا دور رکھا جائے اتنا ہی بہتر ہوگا. امیر لالا، ہمیں کچھ آئینی اور قانونی تقاضے بھی پورے کرنے ہیں، اور پھر اس خاندان کے ہماری پارٹی پر بہت سارے احسانات ہیں. میرا خیال ہے کہ ہمیں ان کی وفاؤں کو نہیں بھولنا چاہیے. کیا پارٹی کے لیے ہمارے احسانات اور ہماری قربانیاں کسی سے کم ہیں؟ مشرا، سوچ لیجیے، مجھے آپ کے فیصلے سے اختلاف ہے. دچته
تکلیوال لالا دا پارٹی کسان راغلی ہو تو یہ غاڑی چی تا لالا قربانیانو پا بدل کی تا پارٹی لخوا سپا الیکشن کی ودریشم شش دا خوٹیر دا خوشحالی خبر ازا مورا مجور خودی وز پا الیکشن کی دریجی چا دوڑی راورم ورس جو بھی ہو جیسا بھی ہو اس حلقے کی فہرست سے اس کا نام چینج ہونا چاہیے ٹھیک ہے مجھے یاد ہے تمہارا کام ہو جائے گا فکر مت کرو جمال خان اللہ پرون لبازار چھوکرا بند مولی صاحب پارٹی دا الیکشن دا پارا ٹکٹ را لے جلے ہو ٹکٹ پارٹی الیکشن ٹکٹ از ما دا میرمن خدای بخشلی ورور کلیوال دا پارٹی یو خاص ملگری ہو دا غل وجه پارٹی از ما کرودانی تا دا الیکشن ٹکٹ راستا ہو لے ستا کرو دانا بوز لغیر محرم و سرناز دی لاسون بغرزی او تا الیکشن پکے مولی صاحب وہ زمانہ دیر بدل سوے دا استغفر اللہ توبہ توبہ دا تت سوائے تو زبدل سوے زمانہ ند بدل سوے گورا زما ایو خبر ہوا دا سیاست پارٹی الیکشن دا دا ناری نو کار دی شجمنی پا کور کی درنے معلومی جی شایسته معلومی شي او بیا مذهب هیڅکله و میرمنې ته دا اجازه نه ورکوي بیا جماله ګوره موږ کلیوال خلک یو په کلی کې استوګنه کوو ولې داسې کوې ته مولي صاحب ما ته اجازه راکوي پر ما ډېر ناوخته دی د خدای په امان مامو آپ نے وعدہ کیا تھا کہ ایک پارٹی ٹکٹ مجھے ملے گا آپ پارٹی والے کلیوال کے مشرا کو ٹکٹ دے رہے ہیں مامو آپ کچھ کرو گے کہ نہیں الگ اب میں اپنی تقریر لکھوں یا تمہاری تقریر سنوں کتنی مرتبہ میں نے تمہیں سمجھایا ہے کہ پارٹی ٹکٹ تمہیں ملے گی تم کیوں پریشان ہو رہے امیت لالا اتنا کمزور نہیں کہ ایک عورت سے ہٹ جائے طبیعت ذرا لے خیر خودی وہ خیر نہیں طبیعت خودی سمتی تباہ دا الیکشن و الیکشن خوبونه نه وینه داسې ګرڅه نشي کېدلی څه وسو دا ته څه وایې به زه درته وایم د نن نه پس به پر دې باندې خبره نه کېږي کیسه څه جمالا او جمالا اب میں تمہارے بارے میں ہی سوچ رہا تھا فہرستوں سے تو نام تم نے اس کا چینج کرا دیا اب اس حلقے سے بھی اس کا نام چینج ہونا چاہیے اس حلقے سے کسی صورت الیکشن نہیں لڑے گی وہ یہ بات میری اچھی طرح سن لو اور سمجھ لو بس شاکوا شاکوا غتل اسمن سا شاکہ بس عدالت الوڑے کی بیاب دس روان سی جات جمال خان یو گاڑی خلور سواغه می واسطه ولا دو م گاڑی اوس لوډیش د دې انټری بوک چک دې انټری وکیا
يهرا دا کویلی والا هم جمال خان دا سخپا معلومه جه سکسا دا خیر خودی و خیر دیاره نه نه یو کسا خواه مخواستا گور تا دا خپلا دوستم خبر بوده یاره واسی پارتی زما کورو دا انت دا الیکشن ٹکٹ را لجلی دی مگر سا ٹکٹ او آغا هم دا الیکشن دا کلیوال دا قربانی لوجی پارتی زما کورو دا انت دا الیکشن ٹکٹ را لجلی دی خوزا پا دوو که سرگردانه یو خواته د کلی خلک بل خواته زما کور ودانه چې د خپل ورور ارمانونه پر کول غواړي یار جمال خان زما هم دا خیال دی چې د کلی خلک سم درته بیایي زه له تا پوښتنه کوم ته دا برداشت کولی سي چې ستا کور ودانه د نورو نارینه ورسره د الیکشن کمپینونه کوي کلی په کلی ګرځي د هغوی سره ناسته پاسته کوي دا ته برداشت کولی سي او بابا لوډه کوي لوډه کار صحیح دی صحیح دی صحیح دی دار الله جمالا تا دا خلقو پا خبرو کی مر آزا خلقو هر سوائی تا خوشیار انسانی ہے تا خوارم چی تا لالا نیمگڑی ارمانو نا پورا کم دا خلقو خبر انا تا زن خوارم چی تا الیکشن ہوگی تا خو اول پا دباندی خوشحال سوئے خوش نیم جمالا تزما په خبره خو سر خلاص بس که تزما او خپل رشته ختمول نه غواړې نو دا خبره پر دغه ځای باندې ختمه کړه او خپل ضد پرېږده د نن لپس چې دا مجلس بیا زه وانه وړم پارٹی کی باہمی مشاورت کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پارٹی کا ٹکٹ حمید لالا کے بھانجے کو ملے گا۔